ایم پی ای همایون خان د چکدره بایپاس دوره کړې ده چېرته چې دوی د کار جایزه اخیستې او په معیار یې د اطمینان څرګندونه کړې ده. دا ترقیاتي منصوبه به په دوه کاله کې سر ته رسي. نور تفصیل د احسان دانش په دې رپورټ کې. ایم پی همایون خان کوزدر کې د چکدرې بایپاس د کار معاینه کړې. وزیر اعلی محمود خان په 18مه فروری د دې باضابطه پرانیسته کړې وه. د څلورو ضلعو د ټرافیکي ستونزو د هوارۍ یوازینۍ ترقیاتي منصوبه چې به 1500 کروڑ روپۍ لګښت راځي، مقامي ایم پی ټیکدارانو انجینیرانو ته وویل چې په معیار به هیڅ قسمه رعایت نشي کولی. همایون خان زیاتوي چې د دې منصوبې میعاد به 2 کاله وي، خو امید دی چې ثمرات به عوامو ته ډېر زر میلاوېدل شروع شي. نو دو کال کې بدا د دې ټایم پیریډ 2 کال دی، خو زما د یقین دی چې 30 جون 2021 ته انشاءالله کمپلیټ. دوی په انجینرانو زور ورکړو چې د میټیریل ټیسټ او معیار برقرار ساتلو لپاره دي دلته ورته لیبارټری هم مهیا کړی شي. ایم پی ای د کار په معیار او رفتار دواړو د اطمینان څرګندونې وکړې. دوی د سانارم ډیم په هکله زیاته کړه چې د ډیپټي کمشنر اکاونټ ته د ځمکې په مد کې 1500 کروڑ 80 لک روپۍ هم ټرانسفر شوي چې ډېر ضربه په دغه منصوبه هم کار شروع کولی شي. احسان دانش، مشرق ټی وی، دربایم.